یو ځل بیا هرکلی ستړي مشئ په خیر راغلی. دا وخت تاسو د سونو اف ام 1.4 او سونو اف ام 90 د امن غږ نه اورئ ادبي نړۍ. زه یم ستاسو کوربه ډاکټر عباسین یوسفزی. په وړاندې غنټه کې ستاسو دپاره چې کوم فنپاره وړاندې کړی شوه هغه قلمکار او د هغه کردار. په دې هکله ما خپل یو لیک وړاندې کړو. په دغه لیک کې دننه د قلمکار د ذموارو په هکله باندې د مختلفو لیکوالانو رای وه او پای کې زما خپله فیصله هم شامله وه. نو دا هغه خبرې دي چې په دې باندې غور کول غواړي، خاص کر چونکې دا ادبي پروګرام دی، ادبي نړۍ ده. نو په دې خپرونه کې خامخا مونږ غواړو چې د شاعرانو، ادیبانو، د لیکوالانو د پرمختګ دپاره څه قدم اوچت کړی شي. جی جناب، وخت شوی دی، دا وخت د ټلیفونونو وي. نو بس زه پکې په منځ کې ډېرې خبرې نه کوم او د ټلیفونونو لوري ته ګام اخلو چې وړاندې ملګری څوک راځي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. ستړي مشئ په خیر راغلی. ډېر مننه. بس تاسو هرکلی په خیر راغلی. جناب علي دراني صاحب، دراني صاحب ستړي مشئ په خیر راغلی. ډېره مننه جی، تاسو ستړي مشئ په خیر راغلی. جناب څه به وایې، ځان سره مو څه راوړي دي نن؟ یاره جی بس والله بېګا مې 2 بجې یو قرآن دی کړی، به عرض کړم جی قربان. یو توفیق بل محبت دی د حضرت. اواز مو لږ لږ ماتېږي، زه سم کوي نو بیا به ډېر خوند وکړي. ښه دی. اوس څنګه شو حاجي؟ او ښه دی اوس. مننه جی. یو توفیق او محبت دی د حضرت دی. نو یو توحید بل محبت دی او محبت دی د حضرت دی او محبت اول آخري. واه. او محبت اول آخري او په ظاهر کې نکت دی. واه. او علامه د لوی صبر. او علامه د لوی صبر او ډېر عظیم بې برکت دی. واه. او د نجات د تر تاج دی، رب ورکړی نبوت دی. او د هر چا نه ډېر بسیاره. واه. د هر چا نه ډېر بسیاره وربخلی رب امت دی. ډېر ښه. او محبت بل داسې نشته. او محبت بل داسې نشته او په رضا کې جنت دی. واه. او شافي کړو باسي صاحب، رب شافي کړو او هم کافي کړو. محبت د نیاز مانت دی. واه. او یو توحید بل محبت دی او محبت دی د حضرت دی. واه واه. مننه کوم چې تاسو او تاسو سره هم تاسو اوریدونکو ټولو ته والسلام ورحمت الله وبرکاته. ډېره مننه، ډېره نیاز محمد دراني صاحب خوشحاله شي. دا ښاغلی نیاز محمد دراني چې زمونږ د نن وړاندې کالر وګورو چې د دې نه پس به څوک راځي. دا دی را روان دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ډاکټر صاحب په خیر راغلی. ستړي مشئ په خیر راغلی. ملا ګورنه ګلاب خان ماما خبرې کوم. ګلاب خان ماما ته هرکلی وایو. ستړي مشئ. پریدي سلام قبول کو کلام یې مولاما جی ارشاد. وای څومره درنه پوری اسرار شپه ده. واه. د یو مین غوښتلي خوار شپه ده. لږ اوچت وایه، بیا ووایه. څومره درنه پوری اسرار شپه ده او د یو مین غوښتلي خوار شپه ده. واه. او سپوږمۍ د چا د حاله څه خبر ده. واه. سپوږمۍ د چا د حاله څه خبر ده او ستورو زما د انتظار شپه ده. ډېر ښه. او فریادي زړه دې بېقرار ولې دی. واه. فریادي زړه دې بېقرار ولې دی او نن خو دا ستاسو زړه قرار شپه ده. واه. د یو مین غوښتلي خوار شپه ده او څومره درنه پورې اسرار شپه ده. واه. او د لیونۍ د کور کوتریا سړي روډۍ پسې جیب کې ګرځوم او ډېر سلامونه. ډېره مننه، خوشحاله شئ، ډېره مهرباني. 09152544143. السلام علیکم. السلام علیکم.
ستړي مشه په خیر علي مننه باشم چې تاسو ښه عظما بیبي ډېره خوشحاله شوم تاسو سره خبرې وشوې ډېر زیات مې غوښتل چې تاسو سره خبرې وکړم مهرباني وکړئ چې سمو جمع کړي خبرې راته ووایه اصل کې ما خو غوښتل چې تاسو سره او بیا خبرې وکړم خو بس لایف کار مې زه ښه ده څنګه پروګرام د څومره وخت نه اورئ پروګرام خو مې اوس شروع کړی دا تقریبا یو میاشت به کېږي ښه جي ښه پروګرام څنګه خوښېږي مو نه مو خوښېږي ولې نو صاحب ستاسو پروګرام به زموږ به نه خوښېږي ادبي پروګرامونه زه خو په ریډیو باندې صرف ادبي پروګرامونه اورم چې ستاسو بیا خو ډېره خوند ډېره مننه خوشحاله اوسئ او یو عرض مې کولو که تاسو په کېږئ نه جی ستاسو پرسنل نمبر مې پکار لږ تاسو سره ضروري خبره کوله نو خو به ریډیو والا به درکړي او مونږ داسې زمونږ مسله دا چې مونږ ټول اورېدونکي مونږ ته یو شاني که نه نو مونږ لکه داسې خو ده خو ما در سره لږ غوندې ضروري خبره کوله صحیح ده میلاو به شي دوی ریډیو والا که ته به وکړو تاسو ټلیفونایي به درکړي بیا ټیک ده جی مهرباني خوشحاله شي جی ګورو چې دا وخت زموږ سره بل ملګری څوک دی السلام علیکم وعلیکم سلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قربانی محترم خیر علي سلیم صاحب هر کله راشي په خیر علي الله دې قدردان کا ژوندی او برکت شي جناب څنګه صحت مو څنګه دی وخت څنګه تیریږي ان شاء الله چې خو ولا خوشاله کا ګرمي خو لګه کم شوه بالکل دا دوه ورځې وشو چې شپه تاسو کر ډیره مزیدار او جی بالکل دا چې صدقو کی څوک نو بیا داسې کیږي صحیح ده قربان صحیح ده الله راته واد لره سلیم صاحب څه وایي یو خو دا چې هغه تیر هفته بخښنه غواړم نو هغه محمد حسنین نسیم راته نمبر تاسو کو ملا کو ورختم کوم نو هغه اسلام والا مو پیش نه کړو هغه بل مو پیش کړو هغه بخښنه غواړم صحیح او بل مګر دا چې تاسو ټول درنو ورجون کوتا او ټول ټیم ته تاسو ته ډېر احترامات ډېر مننه خوشاله شئ نن مرا سره شریکوي ارشاد عرض دې چې مرګای چې راشي نو انکار نه واه مرګای چې راشي نو انکار نه کوي زړګای چې ځاکشي نو قرار نه کوي واه مننه هیڅ په بیبود باندې نه رسم واه هیڅ په بیبود باندې نه رسم چې د مینو ولې کار واه او عرض ده چې د تصور دنیا مې غلې ښکاري د تصور دنیا مې غلې ښکاري د دوه مینو چې گفتار نه واه مننه او عرض ده چې حقيقي خلق شو د خاورو لاندې حقيقي خلق شو د خاورو لاندې د وفا هڅې هم اظهار نه واه او مننه عرض ده چې څوک د یک سره مزل کوم څوک د عشق سره مزل کوم څو د سلیم مجلس دیدار نه واه جی واه درنو اوریدونکو نم درون اباسین ته تم ډېر احترامات ډېر مننه سلیم استاد صاحب الله م ډېر خوشاله کا دا هغه سلیم استاد د لوړګینا ګورو چې د سلیم صاحب نه پس څوک تشریف راوړي السلام علیکم وعلیکم السلام ډاکټر صاحب سلام علیکم په خیر علي ستړي مشي مشي څنګه علي فضل منان صاحب هر کله ته وایو ډېر مننه مهرباني خی چې ډېر شکر دی د دې ساتي سره شته نه جی نشته بل څوک دی او جی بل انجینر دی نن دا تم سلامونه وایم وعلیکم السلام ټول ملګرو ته سلامونه وایم ایوب جی ته حیدر خان ته ولی خان ته یوسف خان ته ډېر مننه او تاکال والا او خان دي ته ټول ته سلامونه وایم وعلیکم خالد زمان ته مقبري ته جی واصل خان کاکا ته زبردست مرایم لګه ډېر دی او आवाज باندې زه شکی شوم اول چې आवाज کې څه ګړبړ دی خو بیا پوه شوم مونږ څه کار کوو کور کې څه کار کوو چې وبس کو او جی او بس به سره کړی وونته یم خو بل په اړه هم نه ما تیر هفته کې نو ما یې ځنن به سره یو ډېر خبرې وکړو مهرباني ستا د غزل یو ډېر شعر وایم خو نه مې شو ویل نو بیا نه وایم بس دا واپس سمه ده جی بالکل سمه ده
ستا په اوږدو اوږدو وعدو چې امیدونه تړم ستا په اوږدو اوږدو وعدو چې امیدونه تړم د ګل په پاڼو د ګل په پاڼو به د شونډو پرهرونه تړم ستا په اوږدو اوږدو وعدو چې امیدونه تړم د لوپټې پیسکې نیو په غاښ ویلې د لوپټې پیسکې نیو په غاښ ویلې ګلشن ته ځو خو په کم څو به د لاسونه تړم ګلشن ته ځو خو په کم څو به د لاسونه تړم وعده چې وکړلې ونه نو بیا یې مه ماتوه وعده چې وکړلې ونه نو بیا یې مه ماتوه زه ستا په سر د خپل رقیب سره شرطونه تړم زه ستا په سر د خپل رقیب سره شرطونه تړم زما کتاب کې د نفرت اړو نامه نشته دی زما کتاب کې د نفرت اړو نامه نشته دی همیشه په محبت د خلکو زړونه تړم زه همیشه په محبت د خلکو زړونه تړم ستا محبت مې په سینه کې غورځنګونه وهي ستا محبت مې په سینه کې غورځنګونه وهي بې باسینه ته به تر څو پورې بندونه تړم بې باسینه پورې تر څو پورې بندونه تړم ستا په اوږدو اوږدو وعدو چې امیدونه تړم ډاکټر صاحب ته وخت راکول یو جهان مننه ملاقات منظور کړه بس ډیره مننه فضل منان صاحب الله دې خوشحال لره دا و ښاغلی فضل منان چې مونږ سره د اواز د خرابېدو باوجود په خپل ښایسته اواز کې غزل شریک کو ګورو چې راتلونکی ملګری څوک دی السلام علیکم وعلیکم السلام فرحت صاحب په خیر علي ډیره مهرباني خدای دې وبخښه الله دې زموږ د ملک نوجوانان د هرې ګمراهۍ نه په امان کې وساتي امین امین او الله دې زموږ د دې ملک نوجوانان د دې ملک حکومت په ښه راولي امین محترم ډاکټر عباسي صاحب جناب یو مزاجي چې هم د شاعر شمس زمان شمس خټک نظم دی جی د دې نظم نیمه صفات و دا به ووایم قربان قضا د نظم نیمه سویم جی زه به په خپلې خاورې سره مینه محبت کوم زه به د وطن په خاوره هر رنګې غیرت کوم زه به تر خپله وسه به هر رنګې خدمت کوم زه د هر کاڼي هرې لوټې ډېر عزت کوم زه به همیشه د قربانۍ سندرې وایم زه د خپل وطن د ازادۍ سندرې وایم شمسه د وطن خاورې لالونه دي ګلونه دي دې خاورو کې خښ مو د مودو راسې نیکونه دي ټول زموږ د خپلو مشرانو یادګارونه دي دا سره د سره تړلي د بچو مو امیدونه دي ځکه د وطن د خپلواکۍ سندرې وایم زه د خپل وطن د ازادۍ سندرې وایم او یو خبره کوم جی حبیب نواز انقلاب جی خبر نیمه پته راته نشته چې پروګرام هغه اوري او که نه خو بیا هم حبیب نواز انقلاب هغه باندې او سلیم استاد باندې سلامونه ویم وعلیکم السلام ډیره مننه دا ښاغلی فرحت د سفید څنګ نه
د فرحت نه پس ګورو چې څوک را روان دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مشي په خیر علي. اره خوشاله کړه ډېرې په قدر ماته مو ورخېلو چاړې سکول نه خبرې کوم. عمران خاکسار صاحب ستړي مشي خو ریډیو غږ لګتت کا. ډېرې خوشاله کا سر جی. صحیح شو سر جی. جی بالکل. څنګه تاسو ښه یاست؟ دا الله ډېر فضل دی کرم. ابراهیم ماما د درشاد د نیر په غاړه ناستو پروګرام اورو. بس دا ښه شوه چې ګرمي شوې تاسو د نیر ته راووتئ. او نسیم هندوانو والم پروګرام اوري سلامونه کوي سر. ورته په خلکو یخې یخې هندوانې خورو تودې پې ونه خوري. او که نه یخې یخې هندوانې په خلکو خوري سر. زبردست زبردست الله دې خوشحال لري. سر جي زه یو غزل شریکوم. قربان. زه به یم بوډا ته به یې ځوان زما غزله. واه. خار بشي په غاړه د جانان زما غزله. واه واه. ستا د هر یو بیت نه به جانان خوندونه اخلي، ستا د هر یو لفظ نه به جهان خوندونه اخلي. واه. د هر چا به پخلی قربان زما غزله. واه واه. خار بشي په غاړه د جانان زما غزله. ډېر. او ستا د یو قافیې او د ردیف قیمت په نه وي. ټکو کې د میم او د الف قیمت په نه وي. نه چې ته په ما به تاوان زما غزله. واه. خار بشي په غاړه د جانان زما غزله. واه واه. او ستا په هر یو شعر کې به بلا بلا قصې وي. سل به یې مطلب وي او سل به مسلې وي. واه. ځکه به ښکاره یې په جهان زما غزله. واه. خار بشي په غاړه د جانان زما غزله. واه واه. او ته په هر محفل کې به اوسېږي یو نغمه به یې. ته د یار په شونډو یې غزله زمزمه به یې. واه. خاورې به انبار وي په عمران زما غزله. واه. خار بشي په غاړه د جانان زما غزله. ډېره ده. ټولو اورېدونکو ته سلام. قربان ډېره مننه. دا و ښاغلی عمران خاکسار. د اس ام اس په لار باندې اشرف علي او طاهر علي وسره ملګري دي او روح الله د شانګلې نه سلامونه کوي. وعلیکم السلام. وایي چې دعاګانې درته کوو. ډېره ښه خبره ده. بس دا دعاګان ښه قیمتي شی بل نشته. السلام علیکم. السلام علیکم. دا ملګری جوړې یا زمونږ غږ یې نه اورېدو یا د هغې غږ مونږ ته نه راتلو. السلام علیکم. السلام علیکم لالا. وعلیکم السلام. لالا څنګه یې ښه جوړ؟ خیر دی جي. تاسو ښه یې؟ څوک یې د چېرته نه؟ فضل درمان خبرې کوم د سویټ پښتونخوا ګروپ ټل نه. فضل درمان. لالا ته څنګه یې جوړې؟ ډېر د الله کرم. ډېر فضل. لالا یو انتخاب مې راوړی دی او تا ته به یې ډلې کوم زما پښتونخوا ګروپ ته به هم ډالې. ډېر خوند به وکړي. چې ښاغلي مولاجان مبین صاحب کلام ده ارشاد. د پردو خپلو نیتونه مې راټول کړو. واه. د پردو خپلو نیتونه مې راټول کړو. ډېر ازغي او لږ ګلونه مې راټول کړو. واه. او محبت مې ورکولو هر انسان ته. واه واه. محبت مې ورکولو هر انسان ته په بدل کې نفرتونه مې راټول کړو. ډېر ښه دی. او نن جومات ته د لمانځه دپاره لاړ وم. واه. نن جومات ته د لمانځه دپاره لاړ وم. د خفګان ډک خبرونه مې راټول کړو. واه واه واه. او په ژړا مې ورته ورګزار کړل. په ژړا مې ورته ورګزار کړل. بې وفا ستا تصویرونه مې راټول کړو. واه واه. صبرولو ته تعویض پرې جوړومه. صبرولو ته تعویض پرې جوړومه. د جانان ټول ستمونه مې راټول کړل. واه واه. او تنهایۍ کې د خپل ځان غم پې غلطوم. واه. تنهایۍ کې د خپل ځان غم پې غلطوم. د مبین خوږه شعرونه مې راټول. ډېره مننه فضل درمان صاحب. ډېره مننه. خوشحاله شي. ګورو چې د دې ښاغلي نه پس څوک راځي. السلام علیکم. السلام علیکم ډاکټر صاحب. وعلیکم السلام. په خیر علي ستړي مشي. څنګه یې تاسو؟ د الله فضل. صحت هم ښه دی. ډېر د الله فضل. تاسو څوک د چېرته نه؟ د شاوري نستی نه. بس تاسو یو خبرې کوم ګیله راته بیا کوم. جی وایي جی. اول خو مې لاویږي نو چې زړه دوست 130 بارو چې مې 140 تېراتون کو نه شو
زما سره د غریبۍ یو بټن موبایل دی نو کله به پروګرام ورم او کله به تاسو ته کال کوم خزي ښه بس دا ملاوالو کې داسې چې ټول لګیای په یو وخت باندې نو بس څوک راغی 40 ته رسید د الله پاک ملاو نو زما کوم ته نه چې پروګرام کومه نه اډو دغه کېږي نه اخو د باقاعده ګیر سره په کلونو راځي اورم جی جی زما دغه یو خواهش په هغه تاسو بل پوره نه کړو څه شی وږي تاسو چې وی چې د خزو په باره کې څه خزو د نه جی د خزو خدای دې د خزو په باره کې وځته وایم دا ما بچا خان بابا په باره کې خبره کوله نن تاسو ته ټول د سیاسي خلک ناشتي ټول د پارلمانان ته دی هغه خالد زمان چې د تاکال والا د ټول داسې مشران دي نو ما وی چې تاسو په هغه هغه ورځ ما تاسو هغه بچا خان مرکز پروګرام کتلو صحیح او جی هغه تناستو ما خدای پاکه موږ ته په ریډیو نه راغی چې څنګه سمه راځي ووري صحیح مطلب تاسو وایي چې د بچا خان بابا باره کې خبرې کول وړي تاسو سم ویلو من په هغه لیکه او بکو یو ځل ما کړیم دی یو کال کې د تیر کال کې درنه ما تاسو پروګرام اړو نو قضا کړی نه دی ما خو کې نه دی تاسو په کې ځل د سکولونو ملونو خبرې او تمانځو پورې رسیدلې وکړم نه بس ما لوس شو ان شاء الله سبا به ته وایم که زما خو دغه خو لیکل کنه سبا جی ځان تیار کړئ سبا یې ته وایم ان شاء الله ټیک شو جی الله تعالی دې جون ډیر امين السلام جی جناب ګورو چې راتلونکي بلګری وسو کی السلام علیکم وعلیکم السلام ډاکټر شفیع په خیر له استری مشي تاسو د چرته نه سرای اسلام ډیر نه خبره کوم سرای نوم مو نه اوریدو شیراز سرای سب څنګه تاسو ښه شکر یو تاسو سره وایي قربان هغه یو شعر نیمم کې شی ګورځي او تاسو سره چې دا الهام خو دا منم چې را د رب د طرفه یو خاص خلکو ته عطا ورکړي کنه جی بالکل او یو لکه بل یو څه لکه نن دا سوال کوي چې الهام بل ختم وای نو ما تاسو نه مطلب چې د دې جواب را سره کې چې بل کوم څه ویلې کی صحیح ده او یو بشیرونه در شریکو قربان وینه د چا خان د پاره او نه د نواب لپاره زمونږ چغه د ملګرو هر انسان لپاره ډیر ښه او مونږ د لوړو محلونو تصور نه کوو واه مونږ وړو کوډلو کې جنت غواړو واه او د خور غریب د حق وختو دپاره واه د کونډو رونډو حفاظت غواړو د دې شاعر لږ معلومول کې تاسو ته ما ته خو نشته پته بس دا انتخاب څه و دا تاسو شریکول او د الهام باره کې ټیک ده بلګری وی چې الهام د دې نه بغیر بلم پکې دي صحیح ده نو ما تاسو له رهنمایي مهرباني زه ته وایم جی زمونږ ملګری شیراز سرای صاحب چې و هغې تپوس کوي چې الهام څه ته وایي الهام چې دی نو دا اصل کې کشف چې کوم کیږي اولیاء کرام ته یا مطلب دا دی چې پیغمبرانو ته به وحی راتله او اولیاء کرام یا شاعران چې دي نو د دې دا کم کشف چې دی دې ته الهام ویلی کیږي خو الهام چې دی دا د روحانیت سره تعلق لري او روح چې دی په روح کې دننه الله پاک یو داسې نظام اچولی چې هغه د الله سره د هغې رشتې جوړي خو چې پاک روحي او چې کوم ګناهګار روحونه دي نو هغې ته دغه کمال نه حاصل السلام علیکم وعلیکم السلام بسیم کې څنګه دا عظمت علي صاحب ستړی مشي خدای دې ماشي بسیم کې خیر جوړ ډیر شکر دی ټول ښه دی الحمدلله نن خو پروګرام اورېدی شي په ریډیو کنه پروګرام اورېدی شي زه شکر دی ښه جي څه به وایې موږ درته غوږ یو قربان برام زرګر ته وحید خاموش ته هارون رشید ته سلامونه ورسېده حبیب الله کرکټر ته
جی خلک دی وایو خبر دې نکړم خدای دې فدا سیاره پوری کورونه چې چرته دې الله توایا زړه مې نره د درنه تور بشي میانا چې چرته دې الله توایا چې دې امزولو نا دې نکړم تپوسونه په مرګ د نمرې جانان خوږ دی بیمار د پروت وي چې پوښتنې ته ورځمه چې عمر تېر شو غم مې ډېر شو نه مې شنه ایر شو نه یې خلاص دې غمه شمه جانانه بې پروا پوښلي تصویر دې څه شي د خدای دپاره راشه ستا لیدلو ته مې زړه شي جانانه بې پروا پوښلي تصویر دې څه شي وسیم صاحب د واخر کولو سره ډېره مننه خوشحاله شي ډېره مهرباني دا و ښاغلی عظمت علي چې موږ سره ټپې شریکې کړې ګورو چې د عظمت علي نه پس څوک تشریف راوړي دا دی راغی السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر علی ستړي مش ګوري ګورزار شي استاد محترم صابر ملنګ مدن میردون صابر ملنګ صاحب ته هرکلی وایو او تاسو ټول اوریدونکو ته سلام فضل منان ماما ته سپیشل سلام وعلیکم السلام دعا وتم کو مړی خرابه ده چې خشي امین جی امین بالکل وامر دی جو زما په دې کې یو استاد محترم دی نبی جان استاد مې د تاسو پروګرام دی خوشو پورګي په وې د سکال مال ولا نه دینو سلام یې قبول کړي زمون سلام دی وتم ورسېدل مننه وعلیکم السلام ګولې ګلزار شه سر ودا سمستم استاد شوند په شراب دا سمستم استاد شوند په شراب چې بنوي اسما غونته خراب او یو کتاب په سره باندې چاونه کو واه یو کتاب په سره باندې چاونه کو اے رحمان چې وکدا کتاب بے رحمان چې وکدا کتاب واه بے رحمان چې وکدا کتاب جی استاد محترم یو سړی وکنه جی نو هغه د خپل کور نه مرورو داسې بس جنت هم شو ویرا شمال درکه داسو جون دی په ځان ختم کوریږي نه بس پړې راغشته د خپل ځان ته چوری دي توت کې ځان ځلن کړی نه به داسې یو مشر پیراغه بس او چې به مال ویلا کما بخیلی ما بخین یو مشر پیراغه وته ویلا کرا څه کې خانه خران ورته ویلر کدا سو جون دی ویزان پانسی کوما ناغه ورته د خدای نه کا باندې ویزا چې څوک ځان پانسی کې نیو هم مره کې پړې شي ویاره مره کې مې ماما ځان ته واچو خو ویسا مې باندې ده زبردست زبردست استاد محترم کو تاسو اجازه کې بازه سدان دی 2 کروڑ شعر با تشهیر کړل رحمان بابا ارشاد چا چې کړي دي دنیا و تاثری دي د هغو پسر اما معنا خیری دي واه واه او وی جی جی چا چې کړي دي دنیا و تاثری دي د هما معنا پسر خوري ایری دي واه او دې زنانو دې د خدای چې محبت له هغه خلک نارینه یوان اختر او خزی اخریدی دې سپینګیرو ته وموایه سپینګیری دا اما وانه ته پلان د غواری دي واه واه او اسی وایه چې سړی دی زنانو خاصه وایه چې سړی دی زنانو خاصه وایه چې سړی دی د زنانو کوی اخی په داستار کې خرخری دي واه او ظهیره د دنیا مکه و رحمان واه دا اما وانه د خور ظهیری واه واه او تاسو ټول اوریدونکو ته سلام او استاد محترم کو شکر چې ماږي بغواړي الله دې ډېر خوشاله کړ ډېر مننه دا غله صابر ملنګ او دې سره د فیسبوک د ملګرو سره زمونږه وخت پوره شو او فیسبوک د ملګرو نو اجازه تخلو ځکه چې زمونږه پروګرام به جاری خو د فیسبوک ملګری چې دی د هغې وخت پوره شوی دی نو د فیسبوک ملګرو ته په مخه
او زمونږ خپرونه جاری ده ستاسو د ټلیفون کالز ته مونږ بالکل غوږ یو